Assalamu alaikum, mun gari yau da rabiya zama kale ko digalan Facebook page YouTube channel kin yau live room da kale ko digalan da marhuma Shahid Khan Patina o baron musam lagare baronam lagare o la matlab ishpina baron lagare o musam dir ya khare o dir cha pura po grima o nedeli ni o musara ju kinna ni de kidi khale bel ko kinor mun gari video ni pa yumale Dalla poi c'è tre che mamu dalla tripla ca mamu la tripla c'è orchi la forma di asmatte pure c'è tre era fastidi zahedde mi sorda de la tripla normal green ma so che a gore a tutto salom de mamu sa pa che via rosha mamu sa via rosha ہاں فاروق خٹک کینیڈی نا جوائن شو احمد حسین صاحب دبی نا جوائن شو السلام علیکم السلام علیکم تم کو تا دغه ار کلام مبارک از کچ مول بن شیخ خدای پاک رحمت و رہی ہاں بابا کی شاہ پٹیٹ لگی دے لے بابا کی شاہ بابا کی شاہ او موجو تو بچترے کی دغه دے پٹیو او خو انجوائے کو او تو سے تے خدای پاک روگ سٹی دی کی غا دی کی چتو سے روچے تو سے انجوائے مسرا او کے ایلو پروگرام چ شوے دے یو کے سکول کی دے ایلو پروگرام دے او ابو خرو خیر اسا بشیر خان سلامونا کی وعلیکم السلام ہاں تو وعلیکم السلام دی موجی طرف ٹولو کتن کو تا ار کلے او دو انجوائے زبردست انجوائے موسم دے او بس تو سے خدا پاک تو پک دیر کی تو سے خدا ایمان دیر کی او تو سے خدا پاک روز روغ سٹیم دیر کی چے تو سے لگا سے خوشحالی مسترا منو کے چیت کھٹک کے ناروے نہیں انشاء اللہ دی خیر بارون اے خیر بارون دی خیر اس لگا دے انشاء اللہ او تو سے خدا پاک روغ سٹی تو پک دیر کی ہاں نو بس دغه نظر او ګوره ډیر چوپیرا ګورونه ښه زبردست لړی دی په باندې او دا چې کوم نه نو لاندې مو یا موټو پټه او تر په لاره لاړه دا سوښتاره دی نه ویلې چې باران دی او دیګا نه باران شو او شپې نه لګیا دی ښه زبردست موسم دی یا خو ارشد بھائی ارشد خټک جرمنی نه سلام کوي وعلیکم السلام او اخره ارشد لورد سو لورد او فاروق خټکی جو خیر ارباب سے خیر خیر فاروق سگی فاروق مازی ہو کے کرےڑے کی نوست ہے ارباب سے تو سپیشل سلام جی جپر شو جوائن شو الک جپر تے مے درب نہ لیڈر دا سلام دے دے اے بکی سکنا الک جپر شو سلامونا سی الک شی فاروق سالے گل وں مر کے کڑی دل وں زے دے دی اتلی مایوں دا میسج ویر کے در روانے مبیا خیر سے بعد روانی ہوئیش امایانو تا کاسان دې کومایانو ټول خاطر چې کاتو به مو سبیا ناشتا به مو په مایانو وا د ګرمې روټه به مو په مایانو وا خیر سبیا ورونی خیر بشیرا بشیرا بس راوزه راوزه وړې کور وشو دا بارون دې موږ نه کړی ته وړو او کنه دې به ګډر بارونو بشیرا بس راوزه بشیرا بس راوزه لکه ای ویزی هغه کور وشو نو عمرې تو پوری چھے جی دنور ہا سی چھے دے تاریخ ما یا بشیر دا بشیر دا نہیں لگتی اور نہ تیرے تر ہوندی کسے کون دے کھٹک نہ مڑا کھٹک کون دے کھٹک مو تو سرا بھی کرن کھٹک دے سرو تو کھٹک دے دے مولانا دے اگے منی سودیا روٹے کماؤ کپوے سو او کنا اگا سے می کوری سے مولانا کھٹک دا ہٹو غلط کو کی کمیلو پکرا والے ہمڑے اگے میلو پکرا والا مکھ وقت لگی دے ٹھیک ہے ہا سر میلو نے ہا پوسا اگا بڑے ابا گھر میں کھنے ہم صحیح خبر دا اپوس لگی دل نه نه اخم به سپوس ها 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 منه موه که سوکلاغه مخ سوکرول و غته میوی ارشد وی جی نثار تا سلام علیکم السلام ارشد خان دا جرمنی کې کلی کې ده جرمن کې ده کنه سټریل جوړیال ته کې ده بس دا د الله په رحمتونو وری او شپینه لګیا ده دا ته خپل بخته و شي او هغه دې بخته ده چې بخته ورته اوکے دل کونی جی خدا اللہ کو نکے سود بھی بو دمیا مر گرا ہے جرمنی کی ارشد ہے او اچھا دا بو سونا او اس دبے کی ہوا تھا کیوں اپ نے جی گوندا نو ویلے جی بختے دا رے گا دا مر کلو شلو نور بے سفین کی جی دی زار شلا پتہ گزارا او کورا وسیلے دا گندو والا کبشیرہ
هغه ته د رسا سکول ته دی دی ویزی ولې کې درویغه دی د دا ټایګرون او د دی یا بشیلی او خا خا او د دی او تیمور دی هغه دی ابل ابل کچا خو بل سکی کچا خو اره کا ابل س احمد حسین پکې زون و شیر وسه کومنٹ رونل وسه پوری نه نه کچا خو بل او ته دا جعفر شو سلام پیټولو ها جعفر شو جعفر شو راوزا سردار علی خورشید خټک خاله د دې دی مړه بار چن سو کسون دی اونلاین دی کمینګ اون سنډي ارشد بھائی ها ان شاء الله بخیر رو والا مست ویلکم سو دا چې وو زورو وو تا چرټ لړ او تو ګره بس دا چرټ باز زینو کې چرټ غار پټ دی او باز زینو کې چې کوم نه نه بدل شي صحیح بلډی دی موسم دی ښه زبردست یخ موسم دی کړی دی هری اخی او په له میچ بیل کور کری نور خیر دی بالکل خورشید کا الحمدللہ فی الحال خیر خیریت ہے بس صرف دے موسم والے سر مجھے پکے اپڈیٹ دی کہو چھ باران لگا ہے وقتی مم پکے یو کلپ ریکارڈ کرے ہو نکمال کا پکے اخبل شاعری پیش کری ہو کلام پیش کرے ہو دے باران والے سرا ہم قتل چھ لگا وڑا قبرو نہیں بشیر څنګه راځي ډېر وخت څه ټیم نه ویل دلته چې سړی دش پیال ته به سړی نو وي کنه او سړی نو بس دې ته وسی اجاز خان رولو یې مو ورور دی بختې نه لگا دی بختې ده خو په انګلند کې د برمنګم کې اجاز وی ته ډېر ډېر دا وساله ها قسمت ښه ده سلامونه کوي دی امریکای نه وعلیکم السلام او او خورشید خټک کوي چې دلته زبردست اور شروع میاشتی وشوی نرویکی کنا علاقہ زپرایات پکی جوڑم شو سلامونا کئی وعلیکم السلام طولو تا ڈیڈر دوا سلام دا پکی احمد رولو بس نن پا کری گی آر سڑی سر چات رہ دا دا احمد دے مگل دا کی بلوی بود رو خوار دا سے نا مڑا مگل دا خوار دا سے بارا نا پر رولے نو بس تاسو بار سره موږ راکوټه نه وځم بلستانه دا ورخې جمع اسرار خټک پکې سلام کوي خیر اسرارا پورت شو جوړي را پوسې دي ها اي کچا خو بدل پوسې دي نه کنه ها اسرار دادا سلام سلام علیکم سلام والا دي رحمت بارون کی امین سنوني اغه کور کا غبري سو دګي هي خلیل کور دګه چا کور ده اغه بيري تو ګره بيري ده سکندر علی خٹک سلام اصغر علی ریتم داو سلام ناج حسین بشیر خان اسرار خٹک نور شیر تا دوا سلام نور شیر قسمت خٹک کا تا زائد ستار تا اجاز بھائی تا حبیب الرحمان حاجی صاحب گوری ارمان خٹک ملزم زرناب گل زمان خان سکندر علی جی سلامنا رحمت وری جی بالکل جی اللہ پاک رحمت وری جی نال حسین سلام اللہ حافظ برادر فاروقی دے قدیم گوڑا پہ جدا گلے لوڑا 69 نمبر
حمزه خدک سلام دی بس اوس به اجازه تو غړو ان شاء الله بیا بل نوی کلیپ سره بیا رسولی خیر از په خپل کې یړې زما کلی کو دی ګران نه اجازه غړو الله حافظ الله پامان.